نل مرما خام له نجيبي سره پژوندې بنه د خبرونه داس ګو پیاس خټول سوزیدو فرید پیاس خټول او دا اوسې تکي خیر تاکي ما مهمان دعوت بګورم فرید یک قاچاقی بیا و و دا دیگه چی دی دایسته گی و و ها د سکه و چې زه خپل ملما را غواړم او دا زیدل دی موږ سم دیګ نشو په خبره دا چې پیازو سزی د دابا نو څنګه پخیږي وای خدایا او صحیح سم ما مهمان می خمو طرف و همکار ما بیا اینه مو قاچاقی نمی کی سر جور کنه او خو سایسته خا نو راغواړه مخپل ګراند درون ملما او نن ډیره خوشاله یم چې نن مې داغه سره زکه چې زما د هم مسلک ته یو هنر پېښه دی او نو مخته تمره فلمونو کې کار کړی دی تمره غي تورتوي پروډکشن باندې هم پویږي او ډیر چینلونه غي د یو نتاق په صفت باندې نتاقونه هم خبرونه مخ په وړاندې نو راځي چې نوري خبرې داغه سره وکړو نو راځي زمونږ او تاسو ډیر ګراند څوک ایمان افغانستان ستړی مشي په خیر راغلی هر کله راشي ډیره مننه سلامونه نجيبه جان خیر راغلاس خیر راغلاس صحیح ساتم خدای په خیر مهرباني وکي تاسو سیدا او تاسو مهرباني وکي کینی او زر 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 کلوز اپ باندې راشي چې او نور کیسه به شي ستړی مشي مننه کور ودان سلامونه وړاندې کوم ټول دوستانو ته امیدوار سم د هر ګوشه دنیا کې هستین خوش او سلامت باشین زندگی تان مثل شام لمر رنگه باشد تشکر زنده باشی خب ایمان جان دسیو چې موږ تاسو عکس هم شریک کړی وو د خبروي نه مخکې موږ تللی هم لګ لایو د لمر ماخم فیسبوک پاړه باندې نو ال تدریج خلکو سلامونه السلام علیکم و علیکم سلام څوک دی شیر احمد احمدی وای چې زه د لوګر څخه دا کمنټ پرې کوي چې زما ملګری ګل خان او ګل زمان مسافر دي په سعودي عرب دوبه کې سلامونه ورته ویلي دي او بیا مسکا هنریار وای سلامونه نجيبه جان تاسو ته او د لمر تلویزیون ټولو کتونکو تاسو ته ملمته ماخم په خیر تاسو ماخم په خیر مسکا جانی او وای چې د خایسه بغلان نه بغلان کې زمونږ خبرونه ګوري ها او وای چې خبرونه مو ډیره خولې ده مننه او بیا محمد مدثر اميري وای سلام تاسو خبرونه ډیره خایسته ده لملمه څخه مو دا پښتنه ده چې څه بایس شول چې د فلم نړۍ ته راغلی ها اوس پښتنه ځواب ورکم ټول دوستانو ډیره مننه چې مینه راکړې موږ ته نو سینما یو وسیله ده مکتب ته زما لپاره او د دې لارې زغواړم چې خپل وطنوالو ته هیواد ته خدمت وکم ډیر ښه او دلته بیا هم نه پوهیږم چې دا څوک دی سلام نجيبه جانې تلوسیم د ننګرهار ولایت څخه خبرونه د ډیره خایسته ده ګران ایراته دا چې ډاکټر نجيب شهید ډاکټر نجيب در باندې ګران نورم را باندې ګران هغه زموږ افتخار دی آی های های نو می ماخله چې بس بیا زما ژړه نو درګي یار څه یو شخصیت اوس څه یو د خپل نوم می نو خوخ خو چې وایم چې ډاکټر نجيب یا نجيبه نه لګ میړه خشي چې څه یو هستي چې یو شخصیت سره زما نوم سمون خوري خدای دې جنتونه ورکي او ډیره مننه چې مونږ ته دې کمنټ کو څوک تلوسه جانه سیدا احساس هم خوخ دی کنه او ډاکټر نجيب شهید او یو ویاړل شخصیت په دې کې هیڅ شک نشته رې او او وحید اميري هم د ایران نه مونږ ته کمنټ پرې کړی راځه ته مننه د ټول ملګر څخه او کوشش وکم چې خبرونه کې وخت پیدا کم چې نور خلکو کمنټونه ته هم ځای ورکم مګم دیګه ته نسو په خاطر کې نه میره امروز کې رخصت کده جان احمد هغه پیاز رانه وسوځید خیر د اشپزی غپا اس و یا عاشقی کی بنگړی ماتیږي ها سیدا نه نو ته هغه سلو کې خونی چې کور کې کله دیګه وسوځيږي او بیا غینه ورسې زه چې تاسو دوه خبرې کوي چې زموږ دغه کیمرا کټ شي او زموږ هغه دیګ معمولا باز اوقات میسوزه در خانه ولی اگر خانه دیگ سوختاندن مردا یکما کې همت همت کنن و دیگ مردا پخته کنن وای دا زموږ پښتنو نه خبر چې دیګ وسوځي هغه دیګ غریب اخزي خو هغه ورس یو هفته غریب بیا هغه خبري اوري کنه چې دا دیګ دې سوځولې او چې دا د شي دا د شي هوندا کې ولی ما امیدوار سم تمام زنای اکثریت افغانستان تمام خانما مثل نجيبه فایز با جرأت باشه کې دیګه چې دیګه مو سوزي بیا موږ په ضرورت باندې لګي دیګه مو سوزي او هغه ټول شي بیا د فرید په سرواچی ته مته وځي نه بودی فرید ها نو درته چې په خپل دې
منګه تاسو د فلمونو په والا سره خبرې کوو چې کله ما تاسو د فلمونو دا لیست کته نو نه مخ د ډیر فلمونو کې تاسو کار کړی دا او د ډیر چورت وای چې د ډیر ینګ یعنی د ډیر زر یعنی ځواني نه تاسو دی کې چې نیمه راځون شوی تاسو کار په دې کې شروع کړو به تاسو پروډکشن ته پروډکشن اول په پروډکشن کې هم ولې کنه نو دا راته وای چې اول پروډکشن تلاړی اغل ته چې دی کو ته بچی فلم باید جوړ شو یعنی اول بچی فلم مو دې به می خواسته کې خود ټیکنیکل هم باید بفهمی سرش ما تقریبا مدت 20 سال از در سینما کار میکنم در ریاست افغان فلم در پروڈکشن در بخش پرودیوس فلم ها 4 سال وظیفه اجرا کردیم و از همو زمان نقش های خرد ریزان برم پیدا میشد و بالاخره باز ایمان فلم ها جور کردیم و فلم های کوتا و بلند تقریبا 20 فلم شده نجیبه جان ما دقیقه بیلی چید نام خدا ساز در فلمون لیست چی ما کتن و دیر زد فلمونی که تاسو کار کرده نو بیاداره توی چی کله چې پروډکشن خاطر راغی نو زه فکر کوم چې تخپل پروډکشن هم کول او لکه اوس چې زه دا خبرونه کوم نو تاسو معلومه ده چې زما وظیفه یوازې دا نه ده چې دلته نه تحقیق کوم نه د دې شاته از پروګرام مینیجر نور شان هم کتل او د پروګرام نوري خبرې اترې هم کتل چې څه غلط لاړ نه شي څه خلاړ شي موږ لږ د دې کیفیت لږ بالا لکه پورته مې چې دې کوالټي باید ډېره ښه اوسېږي د خبر نو هغه چې زه ګورم یقین وکړه دا اوس تا مخکې کتل وي اشپز نشته دوه ساعته مخکې خبر شوم نو لاسونه مې داسې دا به اوس څنګه کوو که نه نو دغسې نو پروډکشن سره بیا په د کیمرې مخې ته کار کول ماته خو سخته ده ډېر سخته خبره ده او بیا کله چې ته په یو فلم کې پروډوسر مې اکټور مې او بیا ډېر پیسې دې یعنی انویسټ کړې په لګولې دي او بیا چې د هیواد نه بهر فلم جوړه دا خو بیا ډېر مشکل او ستونزمن کار دی خو هر کار دنیا مشکلات زیات داره امروز اگر بالیود و هالیود در یک جایی رسیده بدون شک اونام بسیار زیاد زحمت میکشن سینمای افغانستان و برنامه های تلویزیونی و امی در کل رسانه های صوتی تصویری همگیش پر از جنجال است و کار آسان نیست و یکی نه و بیا چه تاسو در بالیود دی خبر کنال تو خو بیا صورت یغی خو یو ډیر وخت لري کنه ټیم ورک لري او ډیر وخت په غی انډستری کې کار شوی دا او هغه یو ډیر غټ مارکیټ لري کنه زمونږ یو مشکل لاس دی ایمان جان چې هغه پیاز الته بیا واچول چې د مخ چې پیاز ونس وزيږي زبلا شم آشپزخانې خوا ته سیدا تاسو سره خبرې کو نو ما دا ویل چې د اغی انډستری کې د تلویزیون ګوري د هندستان یا که فلم انډستری ګوري ډیر غټ ده او مارکیټ ډیر غټ دی غټ یعنی اغی په کروڑو پیسې لګي او بیا اغی نه یعنی 200 کروڑه 300 کروڑه غی فلم دا اوس چې پدماوتی د فکر کوم چې 300 کروڑ نه زیات غی بزنس دا وخت وک کنه نو مارکیټ نو زمنګ د افغانستان مارکیټ هم دومره وړو خیدا کنه بالکل ان شاء الله جوړیږي ان شاء الله مردم افغانستان بسیار هنر پرور و هنر دوست هستند جنگای لعنتی باعث شده تا همگی مردم ما اکثریتش کشور رها کنن هر طرف گوشه دنیا رفتن ولی تلاش میکنیم که چطور بتانیم همگی جمع شوند مثل که در کنسرت های هنرمند های خوب ما جمع میشن یک تلاش که ما فیلم حسن است که فیلم نو ما تلاش ما اینه میست استاد دی فیلم بانی او نور فیلمون بانی هم خبری که دی فیلم یو سندره ده ده غزل جان آغی بانی هم خبری که خدا خو یک گشنی گونه دمار او دعا که وجی دا پیاز بیا اونه سوزی